چې د مختلف امراض او آفاتو د کنټرول په خاطر دغه مدیریت جوړ شوی دی چې هغه امراض او آفات چې په ختیځو ولایتونو کې اکثره موجودي هغه هم دلته راوړل کیږي، خو خاصا د پنګرهار ولایت کې هغه امراض او آفات چې په ساحو او بانډو ولسوالۍ کې موجود دي هغه دلته راوړل کیږي. اول فزیکی معاینه کیږي، کله چې فزیکی معاینه څخه موږ نتیجه ترلاسه نه کړو هغې نه وروسته دا لابراتواري معاینې ته راوړل کیږي چې هغې نه وروسته انالایز کیږي چې تاسو عملا ولیدل، او هغې نه وروسته بیا تشخیص چې کله واخیستل شي کیمیاوي ادویجات او یا دغه کیمیاوي ادویجاتو باندې موږ ډېر فوکس نه کوو، بلکې موږ کوشش کوو چې بوتانیکل پیستیسایډ یعنی هغه دواګان استعمال کو چې کوم یو محیط او چاپیریال ته ضرر نه رسوي، لکه د نباتاتو د مختلف نباتاتو څخه کیمیاوي دواګانو په بدیل کې هغه نه ګټه اخستل کیږي او اخلي. خطي زون کې ډیر زیات امراض دي چې مهم امراض دي روټ راټ ته د رشي تور راستي د سټیم راټ ته چې دا اکثر په دې لړوغان او په دې پالریز نباتاتو کې موجود دي لکه توریان دي کدوان دي په دې کې موجود دي، مختلف ډیر امراض دي خدای غي نه ډیر مهم چې ډیر زیات دي مرچکو کې روټ راټ دي د رشي تور راستي د په دې نور سبزیجاتو کې دا سي ډیر امراض دي، مثال چې هغه په ختیځ ولایتونو کې موجود دي او دا غي د پاره دلته موږ خپل فعالیت او کار کوو.